چی کم سڑی کی توحید نہیں، کم سڑی دا اللہ بندگی نہ کی، کم سڑی مشرکی، کم سڑی دا پیغمبر نہ منکری، زمنگم دا کا سر نہیں دیس تب بوڑو نو باندې نقشی و باسو کرے دے پیازو غوٹے رولاو بے بغیر کو زری چا بناری ما امام سے بناری ما دروغ جی نہیں، امام سے خدا لار نہ دعو غلط دے کنے دے کنے سیدہ غلط امام سے دا کی دو امام سے کو موحد سڑے ہو نو بے ولی نمانی باقی دے کے ثابت شو چی دعوی کسی دی دعوی کی درو جی امام سے دا اللہ پا نمون و پا صفاتو کی تاویلات کول نا امام سے دعوی چی اللہ پا عرش نشتی بلکہ امام سے خدا ہوئی چی سوک دعوی چی ما تا عرش نا دے معلوم ہو زدی مسئلی نا نیم خبر ہو دا کافر دے ہوئی در امام سے فتوہ ہے اگوی اللہ پا عرش او نا دا امام سے دا عقیدہ و چی اولیاء اللہ پا وی خلی دے کی ہاں بعض یاران خود سر بگی ملاقاتو نکی اوی جی اولیاء اللہ چی دی دا اوی نخی دی یو دار جمونز لرن کئی بی یو سڑے چی اولیاء اللہ دا اللہ ملگرئی نو دے با مونز لرن کئی دا خود مونز سب خوندوری اوی دا یو نخی دار چی دے مونز لرن کئی و بلا نخی دار چی با ہوا کئی لوز تر امام سب خبری تر حاشا وکلا مو خوی نمانو چی امام سیب دا قبولی زکر چی امام سیب زمان پا زلونو که دیر گھٹ دی امام سیب زمان دا زل سر دی دا چاچی دا اللہ سر دشمنی دا زمان ور سر دشمنی دا دا چاچی دا اللہ سر ملگرتی دا زمان ور سر ملگرتی لکو دا اللہ صفات دی قرآن کی راگلی چی دا اللہ دولا سنے دی بس دا اللہ دولا سنے دی حقیقی لہ سنے دی کیفیت اگر تم معلوم دی وز ده دیت عقل نرسی دی خبری تخوی عقل نرسی کن نو دی بلی گیش ردی نمو منکرش مناظری بشورو کی الی که دیو خبری تا تا پتنیشی تا تا چاویلی چی دیگی گوتی واح ابلو زاقی یو بیده چی تا عرش سی جلو نقشه جلو کرد نو پرونی دی پیازو غوط را وڑی دا ویدا گوری ها فلما تحاجون فيما ليس لكم به علم دي خبري تاع علم نيشي تديك سلكوتي وي دا لا دا عرش نقشه جوړول او بيا دي سي ويل دا نقشه دا عرش تي عرش دي سيرا تاو شوي دي نو كدا عرش دي سيرا تاو شوي ولا عرش ماني نو بياخد الدنيا دا لا بخير تا كده وي والعياذ بالله ده خبري دي او بيا عوام كم تشي بدوي بشروان دي ورب الكعبة زر دوی پا دی عقل بانی ویمچی ما تمو کم دوی پا دی عقل بان دی غیرت پتاسو کی وینشتی چیو سڑے لگیا دا اللہ بیزتی که تبیام ویزمانگا مولی سب زین دا باد و مور دا باد اگر پا اللہ پوری خندگانی که عرش دا سی تا تا چا ویلی دا ویلی چی عرش دی سی گول لی چا تا تا ویلی چی عرش را تاو دی او دا فلک تاسع او سامین او دا پلانی او قیسی دا تا دا چاویلی ادکم فلاسفه و منطقیانونا او دا اهل کدام او دا دی بیدتیان و گمراهانونا دا خبری ازده کردی او بور بانی لگیا دی دا جی عرش دی نو اللہ دلت دی که اللہ دلت دی که دا دنیا دا اللہ پا خیر تکی دا دا کولو خبری دی یو خبری تاسر علم نیشی تا چاویلی جی دی گوتی وا سمر جی رسادر دی لاغی سر عرش بارکی دا خبری کود چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غی شان بین کرے آغا عرش او آغا کرسی چی اللہ وسع کرسی و سماوات والارد دا اللہ دا قدمونو دا خودو زیدہ کرسی دا زمک و اسمان نگٹا دا او بیا عرش دا غی کرسی نگٹتے او حدیث کی رجی چی دا غی بیا عظمت یو اللہ تمالون دے رب العرش العظیم منگنو ایو اذکارو کی رجی قرآن کی رجی چی رب دا لوی عرش دے تا تا سندری لوی عرش پتاو لگی دا دا غا لوی عرش حقیقت سری پیو اللہ تا معلوم دے چی حقیقت مانا دا چی عظمت یو اللہ تا معلوم دے و بیدی چی گول رتاو و بکر دا پیازو گوٹا روڑا و کلا پلا ریش